السلام علیکم کرانه دوستان امید هم سټور برخ جوړی استه مرګرو په نن ویډیو کې بزات تاسو وایم که تاسو مغواړې د افغانستان او د ایرلند حکومت د غشروړي زلوبه که خیر لږ سات کې بدغه لوبه شروع سي مرګرو پښتنه کې سي غدوې پونه مونږ ته وخه کوم پونه دی سي مونږ ورکه دغه لوبه لایو وګورو نو صرف دوې پونه در تخې ما دغه در سره ډاونلوډ کې ډیر زبردست پونه دی او ډیر خپ پروفیشنل پونه زه تاسو ته که خیر په نن ویډیو کې خیمه که تاسو ته کوم مشکل نه پېښېږي دغه لوبه لایو کتلو کې نمبر کرو تاسو کتلای سي دلته دغه مخامخ دوه پونه سي تاسو تخکار یو دانه دغه فرینډ کوډ په نوم سي کوم اپ ده دغه اپ ګوره تاسو در سره ډاونلوډ کړئ دا د هندوستان اپ ده خو دلته زه تاسو ته خیمه سي د افغانستان لوبه تاسو ورکې څنګه کتلای سي ګوره دلته څنګه تاسو دغه اپ در سره ډاونلوډ کړئ دلته به واچ لایف که نه دا واچ لایف سي تاسو ووهئ که نه نو دلته به که خیر د افغانستان لوبه اوس تاسو ته مخامخ راسي خیر اوس خو نه ده شروع لږ ساعت کې به که خیر دغه لوبه شروع سي نو دغه اپ در سره ډاونلوډ کړئ دا وګوره دلته د افغانستان ورسز ایرلند نو دغه وګوره دې لوبې ته وخت پاتې ده راسو وسته پورې خو دلته یو خبره ده دلته ګوره دا ډېر ارزانه یعنې که تاسو سره کریډیټ کارډ وي که نه دا یو پاس غواړي پاس صرف په 50 هندي پیسو باندې داسې ډېرې کمې پیسې راځي هغه پاس به کلک کوي دغه ټولې لوبې بیا دلته تاسو لایف کتلی سي دغه خو په پیسو باندې ده که نه او دغه بل اپ زه تاسو ته ښیمه ډېرې کمې پیسې دي چا سره کریډیټ کارډ وي نو کوم مشکل به درته نه راځي خو دا ډېر پروفیشنل اپونه دي ډېر زبردسته کار ورکي یو خو داسو یو دغه بار بار سي زه تاسو ته ICC.TV اپ خیمه که نه هغه دغه اپ ده دغه اپ ملګري وایي سي دا نه انسټالیږي ولې نه انسټالیږي تاسو دلته جیمیل نه جیمیل آی ډي ورکوي بیا هلته جیمیل ته دوباره تاسو لاړ سئ هغه جیمیل نه لوګین کړئ نو ډایرکټ به دغه سي بیا مخامخ ګوره دغه به تاسو ته مخامخ راسي بیا دغه سي بیا وګوره دلته د افغانستان او د ایرلینډ اولنۍ شلوریزه لوبه سي دلته ونې مې لیکلي خو دا 9 بجې د افغانستان په وخت باندې که خیر شروع کیږي نو دلته سي تاسو څنګه کلیک وکړئ ګوره دغه لوبه به چې کله شروع سي نو ډېر په اسانۍ سره تاسو لایف کتلی سي خو هېڅ کوم قسمه مشکل به که خیر تاسو ته نه راځي دغه دوه زبردست اپونه دي دې نه علاوه نور هم ډېر زیات اپونه دي که نه هغې کې هم تاسو دغه لوبه لایف کتلی سي خو دا داسې اپونه دي سي دا بغیر له اعلانو نه پروفیشنل ښه کوالټۍ باندې تاسو کتلی سي په دغه دوه اپو کې او بیا راځم فیسبوک کې که تاسو ولیکئ افغانستان ورسز ایرلینډ لایو میچ نو هلته به هم درته راسي او یوټیوب کې هم تاسو که ولیکئ افغانستان ورسز ایرلینډ لایو میچ نو هلته به هم که خیر تاسو ته دغه لوبه لایو راسي خو یوټیوب کې بیا کله کله نشر کوي او کله نه نشر کوي خو فیسبوک کې که خیر تاسو کتلی سئ اول خو دغه دوه اپونه دغه خو بهترین اپ د ICC.TV نو دغه کې ډېر په اسانۍ سره کتلی سئ ویډیو در سره حتما لایک کړئ او دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ